یو دشمنی بل غریبی می و نصیب کې پرتا یو دشمنی او بل غریبی می و نصیب کې پرتا کاره مې نشوله کولی پېښور کې دیاړي. ډیر السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نیکی هیلې او احترامات مې ومنئ. په مازدیګري کې را سره ممتاز خان ممتاز صاحب ناستې کوي، نو د هغه نه به څه ښکلي اشعار اورو، نو تاسو ټولو ته دې په پښتنه مینه باندې ډالۍ وي. جی ممتاز صاحب جی دا یو نوی غزل دی جی. خوله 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 زړې جامې او په سور نور کې دیاړي. خوله خوله زړې جامې او په سور نور کې دیاړي او ما د خپل کور د پاره کړې وه په غر کې دیاړي. ډېر ښه. او محنتي دوست وي د الله خو څوک پرې نه پوهېږي. محنتي دوست وي د الله خو څوک پرې نه پوهېږي او د بعضې خلکو راځي سپکه په نظر کې دیاړي. ډېر او خلکه د خپل وطن ښارونو ته چکر له درومي. خلکه د خپل وطن ښارونو ته چکر له درومي او ما د وطن کړي هر هار او په هر در کې دیاړي. ډېر ښه دی. او ډېره مهرباني. او بل شعر دا دی چې واکدار چې کله تنهادارو له تنها زیاتوي. واکدار چې کله تنهادارو له تنها زیاتوي. واکدار چې کله تنهادارو له تنها زیاتوي او خوار مزدورکاره له زیاته کړي په سر کې دیاړي. ډېر ښه دی. ډېره مهرباني کوي. او یا خو تعلیم ورکړه یا زده کړه د څه کسب وکړه. یا خو تعلیم وکړه یا زده کړه د څه کسب وکړه او عزت نه ډکه وي په هر قسمه هنر کې دیاړي. ډېر ښه. مهرباني جي. او یو دشمني بل غریبي مې په نصیب پرته وه. یو دشمني بل غریبي مې په نصیب پرته وه او ښکاره مې نشوله کولی پېښور کې دیاړي. ډېر ښه. دا شعر بیا ووایه. مهرباني جي. یو دشمنی بل غریبی می و نصیب کې پرتا یو دشمنی او بل غریبی می و نصیب کې پرتا کاره مې نشوله کولی پېښور کې دیاړي. ډېر ښه. او ما ولګه تنده پیژنده او غریب کا پیدا. ما ولګه تنده پیژنده او غریب کا پیدا او ممتاز نه کوله بل چا مې ټول ټبر کې دیاړي. ډېر. او خوله خوله زړې جامې او په سور نور کې دیاړي. ما د خپل کور د پاره کړې وه په غر کې دیاړي. ډېر.